السلام عليكم جو فرمان شهير يا بيرا بيا تاسو سي جو بلين يم تاسو تابا جو يو بل يو شير وي ماما سي سمدلي او ازاز خان او وصري صدام علي دا راسري دا مرگري اصري دي تاسو تابا جو يو شير دا لیکم دلي انجي وقت بخبل کلی کی خولي مازي گرين جاي خو خولي مازي گري يو غوش پر اخبل کلی کی يو خولي مازي گري با روخان کو بي مازي گري با اندخوراش صدام خانا په مازیګری باندې خو راشه صدام خانه وي دی اختل خو نوم راشه وي دی اختل خو نوم راشه سومت خانه او دا اعزاز زر ته پته مچ نو ناشته وي دی اختل خو نوم راشه سومت خانه وي دی ثواب ته دی او جی وعلیکم السلام او د سر ډیر مننه او وي اعزاز راشه پته مناسم اعزاز راشه دستا پته مناسم په ما د غم په ما د غم سخت نو تیر شوی دینه او اعزاز راشه او اعزاز راشه او سومدلی د مسافرو سومدلی د مسافرو ډیر نو خیال نو ساته سومدلی د مسافرو ډیر نو خیال نو ساته زما د خپل نو مرګری د دین خو خیال ساته او ورسری صدام وی صدام وی صدام راشه پته م درته نه خو ناسم صدام راشه پته م درته نه خو ناسم اعزاز له خود د اعزاز لا د مینې لاس ورکا پته مناسم او دا روران چې دوار دی او زین خو نه ناشتي زه خو سم نه خو خوشاله یم وی دا روران چې نه خو دوار چې نه ناشتي زم سم نه خوشاله یم او ما سره هم سم مدلی نه خو ناشته زه خو سم خوشاله یم یوس د ارشاد چې خپکان نه باندې لغون تک راشي مال جړا راشي خپکان نه باندې خو نو لګ راشي مال جړا راشي د ستر ګنه مې اوخ کې لرشي مال جړا راشي د پرمان شاعر ایتا یو وخت کې دے د پرمان په شاعر ایتا نو وخت کې دے مالم جړا راشي او جی جو تا سنا اجازه تو قادم نه اجازه مو غواړه کنه پرمان صاحب دی ته اوس راغه کول غواړي پرمان صاحب دی ته اوس کمن سنو غواړي جیتا سو دا کیمرہ مین تو ہے تم مکھے کی جی فرمانا جیتا اس سے لگا لے دا کمنٹ سنے سے کی ددیا پر جوڑی رشتہ دیا شکریہ دا کوم او ددیا پر ڈے لمنا سو غلط کمنٹ کی نو دی دے دا دغن گوری لمنگا پر کرام چپ چپ کولے زیشان انور وے سلامنا وعلیکم السلام جی زیشان انور دا سال دے رمنا جی اشک پریری ویڈیو سکپ کا چرتا سا بل سو گورا تو دے اسی مو باسا زیشان انور وی اشنا واوا ارشاد ارشاد جی دیر منا جی عظیم مجبور وی شرم کرے بے غیرت انسان شرم دتا سوی لگوال گی دتا تا کم زر اکلا دا دتا یا خدای دے دلے سابر در کی تو خدای دے کور وان کا کور دے نروان وی وی دا غریبان وی کور نروان وی چی ما پسی سوک نو کنزل نو خی وی ما پسی چی سوک کنزل کی دا غی دے طول کور نروان گے وی ما پسی چی سوک کنزل کی غی دے طول کور نروان کے خدای دا غریبان کور نروان وی صاحب خانوی سمدلی تا سلام وعلیکم سلام دیر مننا رئیس خان وی ہائے بائی بائی یار تھینک یو جنید حسین وی سلام دوستانو وعلیکم السلام جی میر عیانت اللہ وی زمون دا پارا پا کم ہم یو شیر او آیا میر عیانت اللہ اسد خٹک وی کس کرتا سلام وعلیکم السلام جیڑے رمن جی کامران ہانوی سلامنا پرمان سے وعلیکم السلام جیڑے رمن تھینک یو پپا کی گئے ہمارا ٹولو کمنٹ سنے نہیں شوئے لے کمنٹ سنے چون کے ڈیر زیاد تھی یہ چاہ ہوا ہے کل فرمان کس کرا بس سور تو آیا نا جی تا سو تبا جو آخر ہے کہ یو شیل ڈالے کم ازما کا چوتا تھا شی اسمان کے پر اخرا گئے ازما کا چوتا تھا شو اسمان کے پر اخرا گئے او اسو مت پا منمو شو پا جانان کے پر اخرا گئے زبردست فرمان سے
تاسو تازه نو سوم تاسو ماته وای تاسو ته بازار وایم جی طاهر خان تنهاوی سلام شړشم واره وعلیکم سلام جی الکا طاهر خان ته شړشم خوستا سنو جی ما په ویډیو کړو جی خود استاد شړشم نو ما پیدان نه غواړم حبیب الله وی هلو جی جی توی سوی لغاړي هلو جی دوستال دی نه ما جی وعلیکم السلام تاسو ته باندې سلام ظالم اور دے رابندی سپی اللہ وی ظالم اور دے رابندی نہ خنو بل نہ خو شیر خو ڈالے کے ظالم اور دے رابندی نہ خنو بل نہ خو زما دے لتا دی سکون دے رسول نہ دے ظالم اور دے رابندی سے نہ خو بل نہ خو زما دا لدی نہ خم داسی سر وقت کے کڑے نہ دے زما دا لدی نہ خم داسی سر وقت کے کڑے نہ دے ظالم اور دے رابندی نہ خنو بل نہ خو او نور سب وای جی بس مونږ ستاسو نه غواړو اجازت دی وخت کې رالل میلمانه کسکر صاحب بس دې ته ووایه چې مونږ نه لړو جی الله